बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फिस्को असेसमेंट एनवायरनमेंट टेस्ट 2021 دا موږ سل کوو کوېسچن نمبر 1 دی د کیپټل اف استرالیا د استرالیا کیپټل کوم یو ښار دی دا زموږ سره نمبر A چې کوم آپشن دی کینرا دا زموږ سره صحیح دی بیا 2 نمبر ورکړی دی which is the highest civil award of پاکستان د پاکستان highest award چې کوم د civil award هغه کوم دی نشان پاکستان بده کې هم زموږ سره A صحیح دی بیا 3 نمبر ورکړی the smallest Muslim country of the world په دنیا کې د ټول نه ورکوټي مسلم کنټری چې کوم دا کوم په دې کې زموږ سره B نمبر برونای چې کوم دا زموږ سره ټیک دی اوس راځو نمبر 4 ته د کرنسی اف ایران د ایران د کرنسی نوم سره د اصل کې ایرانین ریال دی لیکن اوس ول نیم ول چینج کړ دی ایرانین تومن دی نو سی آپشن زموږ سره ټیک دی 5 نمبر وای is world highest polo ground world highest polo ground په کوم ځای کې دی دا زموږ سره پاکستان کې دی شندور ټاپ کې ګلګت کې بیا 6 نمبر چې کوم دی کیولا salt mine in Pakistan is the largest and oldest salt mine in the world پاکستان کې چې کیولا salt دی دا زموږ سره پاکستان کې غټ هم دی او oldest هم دی لیکن په ورلد کې په څوم نمبر دی په ورلد کې د زموږ سره په سیکنډ نمبر باندې دی بیس 7 نمبر ورکړی which of the following causes acid rain د acid rain causes سی د زموږ سره سی نمبر چې کوم دی سلفر ډای اکساید چې کوم دی دا سی دی بیا کوېسچن نمبر 8 ورکړی which of the following is an air pollution نو air pollution چې کوم دی د زموږ سره د څه جوړیږي کاربن مونوکساید چې کوم دی سی نمبر کاربن مونوکساید د دې نه زموږ سره air pollution جوړیږي نو نمبر which planet is easily visible from the earth کوم planet مونږه د ځمکې نه په اسانتیا سره لیدلی شو په دې کې زموږ سره A نمبر چې کوم دی دا صحیح دی وینس بیا 10 نمبر ورکړی artificial satellite are the object which revolve around the په دې کې زموږ سره B نمبر چې کوم دی دا نمبر صحیح دی بیا زموږ سره ورکړی ګیاره CT scan can take cross sectional image of the body by using دا زموږ سره X-ray چې کوم دی دا زموږ سره صحیح دی بیا 12 نمبر کړی ان هیومن باډي بلډ از کلیر بای د هیومن باډي کې چې کوم بلډ دی دا زموږ سره په څه باندې کلیر کیږي د डी نمبر چې کوم دی کډنی دا زموږ سره صحیح دی 13 نمبر ورکړی دوز کلوز from my snow so we might get another snow day off from school دا زموږ سره کوم سنټنس دی ا سمپل سنټنس دی کمپاوند سنټنس دی که دا زموږ سره کوم یو دی سره کمپاوند سنټنس دی kindness is example of kindness چې کوم دی دا زموږ سره د څه example دی countable noun uncountable noun abstract noun دی زموږ سره بیا 15 نمبر دی perpetual mean perpetual څه معنی ده never ending چې کوم دی مطلب نه ختمېدو والا چې ختمیږي نه never ending دا زموږ سره ټیک دی which of the following is having correct spelling په دې کې زموږ سره کم یو صحیح سپیلنګ دی سالټیوډ چې کوم دی تنهایی چې ورته وایي دا زموږ سره کورکټ سپیلنګ دی زو 17 نمبر ته I have not seen her last night نو په دې کې डी نمبر آپشن چې کوم دی سنس دا زموږ سره ټیک دی 18 نمبر سو feeding the hungry children of old women as an excellent example of hungry children ته چې کوم دی روټۍ ورکول یا نور څه ورکول دا زموږ سره د څه ایگزامپل دی دا زموږ سره هیومنزم اینڈ سوشل ویلفیر چې کوم دی دا زموږ سره د دې ایگزامپل شو اوس راځو 19 نمبر ته د میث حصہ ده 2 + 2 = 2 د دې نه څه جواب راځي نو په ډیماس رول باندې پهله به ډیویژن کوو بیا به ملټیپلیکیشن کوو بیا به ایډیشن بیا به سبټریکشن کوو نو پهله به دې کې ملټیپلیکیشن کوو د دې دوه به مونږه پهله ملټیپلیکیشن کوو 2 = 2 4 او +2 6 دې دوه ملټیپلیکیشن وشي پهله دا به دواړه به نه جمع کوو پهله دا دواړه به نه جمع کوو بلکې د دې دواړو به ملټیپلیکیشن کوو 2 2 = 4 او 2 به سره جمع کوو دې نه به سره راشي 6 به راشي 20 نمبر بیا ورکړی set of natural number start from which of the following number natural set چې کوم دی هغه د څه نه شروع کېږي natural number زموږ سره د څه نه شروع کېږي نو هغه د 1 نه شروع کېږي راځو 21 نمبر ته if 22x = 16 then x value
که چېرته 22x د 16 برابر وي نو د x ویلیو بس راشي. دا زموږ سره داسې دی 22x موږ د x ویلیو راوباسو. د x سره چې څه اضافي هغه به ترې موږ اخوا واړو. دا که په دلته سره په ملټیپلیکیشن کې دا به خوځي ډیویژن ته، که دلته سره په ډیویژن کې دا به خوځي ملټیپلیکیشن ته. د x سره د 22 په ملټیپلیکیشن کې دلته ملټیپلیکیشن دی ضرب دی دا موږ ختمو. x هم ترې ځان له پاتې کړو او دا 22 چې کوم دی دې خوا رالی د 16 سره په ډیویژن کې شو، دلته په ډیویژن کې شو نو 16 ډیوایډ بای 22 رالی. نو دا دواړه اوس په یو شانتي هندسو ډیوایډ کول دي. 16 او 22 چې کوم دی په یو شانتي هندسو ډیوایډ کول دي. دا دواړه په 2 ډیوایډ کېږي. دا چې په 2 ډیوایډ کو 8 رالی، دا چې په 2 ډیوایډ کو 11 رالی. دا اوس نور په یو شانتي هندسو باندې نه ډیوایډ کېږي. دا زموږ سره 8/11 چې کوم دی دا زموږ سره کورکټ آنسر رالی. 8/11 په دې کې زموږ سره سی نمبر چې کوم دی دا صحیح دی. بیا وایي Question number 22. A triangle that has all the three angle less than 90 is called. دا چې triangle چې د هغې درې واړه انګل چې کوم دی هغه د 90 نه کمي هغې ته موږ بیا وایو acute angle. راځو 23 ته. Which of the following is smallest؟ په دې کې زموږ سره د ټول نه ورکوټ هندسه کومه ده؟ -1 دی، -1 اور 2 دی، 0 دی او بیا -3 دی. نو هندسه چې زموږ سره څونه شاته ځي هغونه به زموږ سره ورکوټي کېږي. ګس سایډ ته چې ځي دا به زموږ سره ورکوټي کېږي. که موږ وګورو -1 زموږ سره دلته دی، بیا زموږ سره -1 اور 2 -1 اور 2 نه زموږ سره 0.5 راځي. 1 چې په 2 ډیوایډ کې 0.5 راځي. بیا زموږ سره 0 دی، 0 دلته دی، بیا -3 دی. نو -3 زموږ سره دلته دی. د ټول نه شاته به دي کې زموږ سره -3 دی. نو -3 زموږ سره د ټول نه ورکوټې هندسه ده. نو -3 डी نمبر آپشن چې کوم دی دا صحیح دی. 24 نمبر دی بیا چې 4.5 ماینس بیا بریکټ 13 - 18 + 2 دا زموږ سره سمپلیفای کوي. دې سمپلیفای کولو دپاره ډماس رول چې کوم دی په هغې باندې به موږ سمپلیفای کړو. ډماس پهله ډیویژن، بیا ملټیپلیکیشن، بیا ایډیشن، بیا سبټریکشن. دې کو ملټیپلیکیشن هم نشته خو پهله د بریکټ عمل کوم. د بریکټ نو موږ دا هم دلته لیکلی دی 4 - 5. 4 نه چې 5 ماینس شي یو انس پلس ته یو ماینس ته عمل به د ماینس وشي لیکن علامت به د غټې انسي ولګي. نو د 4 نه چې 5 نه چې 4 ماینس شي زموږ سره 1 رالی لیکن علامت به د ماینس ولګي، د غټې انسي علامت ولګي. دا 5 زموږ سره غټې انسي دی ماینس دی. بیا ماینس دلته په خپل ځای رالی. بیا د 13 - 18 دا 13 پلس ده او 18 ماینس ده. بیا به د ماینس عمل به وشي -5 به راشي. 18 نه چې 13 ماینس شي 5 به راشي لیکن علامت به د ماینس ولګي. بیا دلته دی +2 به سره موږ راکوز کوم. بیا -1 دا په خپل ځای رالی، ماینس دا هم رالی. بیا -5 + 2 یو انس پلس ته یو ماینس ته عمل به د ماینس وشي. نو د 5 نه چې 2 ماینس کې 3 رالی لیکن علامت به د غټې انسي ولګي. د 5 غټې انسي را دې سره ماینس دی نو ماینس به ولګي. اوس به دې خوا راشو دا -1 رالی. بیا د دې ماینس او د دې ماینس په منځ کې زموږ سره ملټیپلیکیشن دی. ماینس او ماینس چې کله ملټیپلیکیشن وکړي، ماینس او ماینس چې کله زموږ سره ملټیپلیکیشن وکړي د هغې نه زموږ سره راځي پلس. بیا -1 + 3 زموږ سره یو انس پلس ته یو ماینس ته. نو د ماینس عمل به وشي 2 به راشي، علامت به د غټې انسي ولګي پلس. د دې زموږ سره 2 رالی. بل کوېسچن دی چې گوادر بندرگاہ کس ملک کے تعاون سے تعمیر ہوئی؟ گوادر بندرگاہ چې کوم ده دا زموږ سره دا د کم ملک په تعاون باندې موږ جوړه کړې ده؟ دا زموږ سره چین دی. دا گوادر چې کوم دی دا په 1958 کې چې کوم دی پاکستان د عمان نه اخیستی و. په دې باندې بیا ور چې کوم دی کار په 2002 کې سټارټ شوی او په 2007 کې به مکمل شوی. सी नंबर ऑप्शन से दूसरा डी नंबर ऑप्शन सही है. बया पाकिस्तान की कितनी फीसद आबादी ज़राअत से वाबस्ता है? बी नंबर 65% चिकम दे. पाकिस्तान कहाँ वाक़ है? पाकिस्तान पे एशिया की दे, बया पे एशिया की जनूबी एशिया. ए नंबर पाकिस्तान की माइशत का कौन सा शोबा सबसे ज़्यादा रोज़गार फराहम करता है? दूसरा ए हम और बी हम, लेकिन देखिए ए नंबर दूसरा सही है. बया 29 नंबर दे 1973
کے عین میں کس قسم کا نظام حکومت نافذ کیا؟ دا زموږ سره پارلیمانی نظام دی. 14 اگست 1973 کی دا رائج شو. بیا 30 نمبر دے پاکستان کے پہلے صدر کون تھے؟ دا زموږ سره سکندر مرزا. 30 نمبر جہاد کا لغوی معنی کیا ہے؟ جہاد لغوی معنی دا محنت اور کوشش کرنا. بیا زموږ سره 32 نمبر دے ہماری انفرادی و اجتماعی زندگی میں کو بڑی اہمیت حاصل ہے. دلتا ڈیش ٹیسٹ ہے. سی نمبر چکم دے صبر و برداشت. آسمانی کتاب زبور کس پر نازل ہوئی؟ زبور پہ حضرت داؤد علیہ السلام. ڈی نمبر آپشن صحیح ہے. قرآن شریف کی کون سی صورت بسم اللہ سے شروع نہیں ہوتی؟ سورۃ توبہ چکم دا بسم اللہ نہ شروع ہے. اور سورۃ النمل چکم دے بدے کی زموږ سره دو بسم اللہ یعنی دی یو په سٹارٹ کې ده او یو بیا وروسته راځي. بیا د امت مرحوم کس ادیب کی تصنیف ہے؟ نو پدی کی یو هم نه دی. بیا انتخاب کلام میر کس مشہور محقق اور ادیب کی تصنیف ہے؟ ایک زموږ سره دی مولوی عبدالحق. ڈی نمبر. بیا شاعر شباب کس کو کہا جاتا ہے؟ بدے کی جوش ملیح آبادی. سی نمبر 37 کی. بیا دے رئیس المتغزلین کس شاعر کا لقب ہے؟ رئیس المتغزلین دا کم شاعر زموږ سره لقب دے. بدی کی حضرت موہانی چکم دے. دا بی نمبر صحیح دے. بیا 39 دے فردوسی اسلام کون سا شاعر ہے؟ فردوسی اسلام چکم دے دا کون سا شاعر ہے؟ دا زموږ سره حفیظ جالندری. شاعری 40 نمبر شاعری مزدور کون سا شاعر ہے؟ شاعری مزدور احسان دانش.